بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جرانو دوستانو. جرانو دوستانو زمنگا استاسي نناي درس دا ليكشن 61 يعني يوشبتم درس دا 61 سپيل ابو شتابيغن داسي رازي كا جرانو دوستانو شروع كو دا درس دلتا واي منگا استاس تا بيروفي. بيروفي يعني كار كارونا يا كسبونا. دي زاكي واي جي واس پاست تزامن. واس يعني چه؟ پاست يعني سيدي تزامن يعني سر يوزه. ورنن زی چو ورنن یعنی جمله وکي زی یعنی تاسی چو یعنی په دغه ځای کې یعنی مطلب دا دغه جمله راواخلی په دغه ځای کې تاسی مرتب کی چې څنګه مثلا مرتب کیږي صحیح ده کنه په ترتیب کیږي ښه اوس ګورو دوستان مثلا شروع به وکړو ګورو دوستان تیار لیکل شویم دي خو لیکن بیا سره هغه کو لګي سره تکرارو چو ترڅو هم صحیح مثلا په باندې پوه شو د ځای کې لیکلی فیر کویفا. فیر کویفا یعنی دکاندار دغه ای ان چورزره یو ځای کوم مثلا فیر کویفا رین یعنی دکاندار یعنی خزه دکاندار یا دوستان په دې باندې خو په یی کنه اوس مثلا په دغه ځای کې د نوم هم چې کوم یو کړه دلته مثلا سړی ده په دې ځای کې ورته لیکلی دیر فیر کویفا یعنی د ارتیکل سره لیکلی دیر فیر کویفا یعنی دکاندار یا دوم نوم ته راځو په ترتیب دغه سی وایو دغه نومونو په ترتیب باندې چې ترڅو صحیح په باندې پوه شو یا راینګونګ سکرافت. راینګونګ سکرافت دغه توای چې دغه سپایي چې کوي دی راینګونګ سکرافت یعنی دلته خزه ده مثلا دی راینګونګ سکرافت دا شورته وای ګورې دوستانو اکسونو سره درته نورم اسانی ده یا په دې ځای کې دا میخانیکا مثلا مستری او کچیره خزه مستری نو میخانیکا رین ورته وای میخانیکا رین. اوس ګورو دوستانو دغه دلته مستری ده دې تم لیکلی دیر میخانیکا کچیره خزه مستری وای نو دلته لیکل دی دغه ارتیکل هم دی لیکل او دغه ځای کې دغه ځای کې ورته ای ان ام ورکوي یعنی دی میخانیکا رین راته اوس دلته سړی ده دی دیر میخانیکا دیر میخانیکا هم لیکلی ښه امیدوارم دوستانو پوه شي وي چې دی بل نوم ترازو چې دلته وای چې هاوس فراو هاوس مان یعنی د کور خزه او د کور سړی کنه وستاس ګوري دوستانو چې په دغه ځای کې دغه یعنی د کور کارونه چې کوي کنه په دغه ځای کې خزه شتون لري نو دې تم لیکلی دی هاوس فراو کچیر مثلا سړی وای نو لیکلم دیر هاوس مان مثلا دا سیم لیکل او دغه ماشين چې په دغه ځای کې نه د کالو منځلو ماشين ته وای دی واش ماشينه یعنی د کالو منځلو ماشين وسره ځو دی ځاته دلته وای چې کوخ کوخن صحیح ده یعنی اشپز او خزه اشپزه کنه نو اوس په دې ځای کې وګورئ دوستانو سړی اشپز موجوده موږ تاسو لرو دې تم لیکلی دیر کوخ یعنی سړی اشپز. اوس یو خبره بل درته کوم دوستانو دغه ځای کې دغه څلور نمونه تاسو نه نو دغه نمونه چې دي دا مې درته د دې لپاره لیکلی دغه اوس دغه ته لږه توجه وکړئ دیر کوخ. دیر کوخ یعنی اشپز دی کوخن یعنی خزه اشپزه او دیر کوخن یعنی کیک او دی کوخه یعنی اشپزخانه. نو دغه څلور نمونه مثلا البته د عادي لحاظ کې تلفظ یو قسم کیږي صرف دغه یو دوه ارتیکلو کې لږه ده خو لیکن توجه مو ورته وسه مثلا چې کله په خط کې ګوري چې تاسو به باندې پوښتنه چې د منظور یا مطلب چی شه ده یا تاسو خپل وای مثلا دغه سي ښه امیدوارم پوه شئ وي دغه بل نوم ترازو او دا کوخن باندې خو پوښی کنه چې مثلا خزه اشپزه او کوخ دغه خو ګوري چې اشپز ده دا بل نوم ده چې شنایده یعنی خیاط او شنایدرین دغه ای ان چور سره یو ځای کې شنایدرین یعنی خزه خیاطه ښه اوس په دې ځای کې موږ تاسو خزه خیاطه لرو دې تم لیکلی دی شنایدرین یعنی خزه خیاطه او دغه د کالو ګنډلو ماشين چې کم یو نه نو دې ته وای دی نه ماشينه یعنی د جامو ګنډلو ماشين یا د خیاطۍ ماشين. ښه امیدوارم دوستان تاسو پوه شئ وي اوس دغه یو نوم ده چې بیکا یعنی نانبای یا مثلا د بیکری کې چې کار کوي مثلا هغه مغه نانبای راځي په حساب باندې مثلا ما د خوړو کیک او شوینر لکه ډوډۍ داس دواړه مثال لکه یو شی ده کنه موږ تاسو پښتو کې بل نمونه البته ورته لرو مثلا کیک پز او نانبای داس ډیر فرق کوي کنه نو خو لیکن په دې ژبه کې داسې ورته وایي دی اوس دې ځای کې ښځه ده نو دې ته لیکلي دی بیکارن کچیره سړی وایي دغه ای ان ته لري کېده مثلا دیر بیکا کېده ځکه دغه ارتیکل بیا دیر کېده او دغه ای ان هم لري کېده اوس دلته ښځه ده نو ورته لیکلم دی بیکارن یعنی ښځه نن بیا
او مدارم دوستان تاسو په شوې نور وسلاند را کوزیو شه په دې ځای کې وایو چې واس زند زی فون بیروف واس یعنی څه زند یعنی یی زی یعنی واس یعنی څه زند یعنی ټول زی یعنی یی فون بیروف یعنی په کار کې یعنی تاسو څه کاری په کسب کې یعنی تاسو څه کسب زده او بل خبره دوستانو تاسو دې ته توجه وسه که مثلا تاسو ته څوک وایي واس زند زی فون بیروف مثلا ته وایي چې دای راته څه ویلی واس یعنی تاسو زند یعنی ټول زی فون بیروف یعنی دای څه راته ویلی یعنی موږ ټول خو زه خو اوس یو کس یم مثال خبرې یا کنه دای ما ته وایي ستا کوم کارونه چې زده دي هغه ټول څه شی دي نو داسې مطلب نه وي هغه مطلب دا شی چې ستاسې کسب څه دی دغه زند د زی سره په احترامانه لحاظ کې راځي نو درته وایي واس زند زی فون بیروف یعنی ستاسې کسب یا کار هم څه دی یا شغل هم څه دی مشغول دی هم څه دی داسې ورته وایي دې ځای کې وایي چې فراګن زی ام کورس فراګن یعنی پوښتنه وکړي زی یعنی تاسې ام کورس یعنی په کورس کې اوس ګورئ دوستانو اوله شروع معلومه کوي خپل ځان نه چې مثلا خپل ځان معرفي کوي دلته وایي چې ایخ بین لیررن ایخ یعنی زه بین یعنی یم لیررن یعنی معلمه یعنی زه معلمه یم یعنی ښځه معلمه یم وایي ایخ اربیت اندر شوله یعنی ایخ یعنی زه اربیت یعنی کار کوم اندر شوله یعنی په مکتب کې ښه په دې ځای کې درته وایي چې اوند زی یعنی او تاسی کنه پلند باندې ورته وای چې مثلا او تاسی څه کاری او یاد چې هم کولای شي چې وای چې واس زنزی فون بیروف یعنی او تاسی څه کاری په کسب کې تاسی څه کار دی یا څه کسب هم زده یا مثلا څه مشغولتیا لري داسې نو مثلا په دې ځای کې بیا تر لیکل شوی دی چې مثلا ایخ بین میکانیکا یعنی زه یو مستری ما او کچیر مثلا داسې د دې معلومه غوندي خپل ځان معرفي کوي چې مثلا زه دا کار کوم او مثلا څنګه کوم کنه په کوم ځای کې کوم نو ته وایي چې ایخ بین میکانیکا یعنی زه یو مستری ما ایخ اربایت اندر ورکشتات یعنی زه کار کوم اندر ورکشتات یعنی په مستری خانه کې یعنی ورکشاپ ته داخل ورکشتات وایي ښه نو امیدوارم دوستانو تاسو پوه شوی یې ښه اوس دغه لاندینې خط را کوزیږو دلته وایي چې ماخن زی عینې لیستې یعنی ماخن وکوئ زی یعنی تاسې ماخن یعنی جوړې کړئ یا وکوئ مثلا دوستانو تاسې په مرتبه په دې پیسه باندې پوهیږئ ښه زی یعنی تاسې عینې یعنی یو لیستې یعنی یو لیست یعنی تاسې یو لیست جوړ کړئ یعنی یو کنه داسې مطلب راځي خلاصه مطلب یې داسې راځي یعنی تاسې یو لیست جوړ کړئ بیروف ان ماینم کورس یعنی کارونه ان یعنی په ماینم یعنی د زما کورس یعنی په کورس کې یعنی کارونه زما په کورس کې کنه اوس مثلا تاسو کولای شئ چې دې ځای کې بیا نور هر شی ولیکئ اوس دلته ما تاسو لپاره دوه دانې اخلي کړي ایخ بین فیر کویفه یعنی زه یم یو دکاندار او مثلا چې ما یو بل نوم درته هغه کړی چې هغه په دې پاڼه کې نشته ما د خپل ځان ورته لیکلی چې ایخ بین تشلا یعنی ایخ یعنی زه بین یعنی یم تشلا یعنی یو نجار وګورئ دوستان دلته د نجار عکس مې درته ورکړی یعنی یو نجار ته تشلا وایي امیدوارم دوستان تاسو په دې پوه شوي اوس لاندې را کوزیږو دلته وایي چې وس زاګن د کورس تعلیمه وس یعنی څه زاګن یعنی وایي یا خبرې کوي که نه د کورس تعلیمه یعنی د کورس زده کوونکي وس زاګن زي د کورس تعلیمه دلته وایي ارګنسن زی ارګنسن یعنی کامله کوي یا تکمیله کوي که نه زی یعنی تاسې ګورئ دوستان دا خطونه تیار ما کامله کړي یا مې تکمیله کړي مثلا دا ښځه وایي په پاس هغه پاس ځای خو م یاد ده که نه دوستانو خیارم ورته اوسه چې مثلا په دې ځای کې دا څه وه دغه ښځه هاوس فراو وه یعنی دی هاوس فراو وه اوس دا په دې ځای کې څه وایي ایخ واشي یعنی زه مینځم که نه یعنی کالي مینځم دغلته کالي دي خو کالي ورسره نه دي صرف وایي ایخ واشي یعنی زه مینځم دغه اشپاز ده د دې نوم څه شو ایخ هغه ده در کوخ که نه یعنی اشپاز دا څه وایي ایخ کوخې یعنی زه پخوم یعنی په خولو ته کوخن وای او کچر وای چې ایخ کوخه یعنی زه پخم ایخ کوخه یعنی زه پخم ښه امیدوارم دوستانو تاسو پوه شئ اوس د دې دلته لاندې راځو د بلته چې دا میخانیکا اوس دا میخانیکا څه وای ایخ ریپاریری یعنی زه جوړوم ګوره دوستانو مستری ته وای هغه د میخانیکا
او چې کله مستری وای چې زه جوړم ایخ ریپریر، یعنی زه جوړ مثلا جوړم ام مستری ته خو میخانیک وای ښه مدارم دوستانو تاسو پوښی وی اوس دې ځای ترازو چې دا خزه و چې دی هغه و دی رانی ګونګ سکرافت وکنه اوس په دې ځای کې دا خپل څه وای ایخ پوتسه، یعنی زه سپای کوم که ایخ پوتسه، یعنی زه سپای کوم او دا شنایدرین، یعنی دا چې خیاطه و نو دا څه وای ایخ نه، یعنی زه ګنډل کوم کنه، یعنی زه ګنډم ښه او دغه ځای کې دا دکاندار ده د دې هغه ډیر فیر کوفه کنه نو دا څه وای ایخ کوف فیر کوفه، یعنی زه خرڅوم کنه فیر کوفه ښه امیدوارم دوستانو په غمانم پوه شوي اوس دلته لاندې راځو دغه لاندې خط وای چې دې ځای کې وای نیمن زی د زارت ماشینه، نیمن یعنی واخلی، زی یعنی تاسی، د زارت ماشینه یعنی د زارت ماشینه یعنی د ترتیب کولو یا د مرتب کولو ماشین کنه، یعنی د سیټ کولو ماشین کنه، یو شی چې په باندې مرتب کوي په ترتیب کوي کنه داسي. ماخن زی زست میت ایخ اوند ای ای کنه، یعنی ماخن یعنی وکوي یا جوړی کوي، زی یعنی تاسی، زست کنه یعنی سیټی کوي مرتب کوي، میت یعنی سره، ایخ یعنی مثلا ځان سره، اوند یعنی او ای د ای سره، ایخ سره او د ای سره. هغه څنګه هغه کوي ګوري دوستانو، مثلا لکه اول خو دلته تکرار شوي دي، ګوري باید په باندې پوه شوي، مثلا ایخ نه ایخ فیر کوفه کنه داسې فیر کوفه، او مثلا په دې ځای کې لیکل دا وایو چې ایخ تلفونیره کنه، ایخ یعنی زه تلفونیره، یعنی تلفون کومه کنه. نو مثلا تاسو کولای شئ چې دغه سی مثلا هر جمله ځان ته را استفاده کړئ، نو دغه سی درته وای دې ځای کې زه کوي چې د ایخ سره اوند یعنی او ای دغه ای سره، یعنی ځان ته چې کله استفاده کوي ایخ پکې راځي، دغه ای پکې راځي، یعنی په اول سر کې ایخ په اخره کې دغه ای راځي. امیدوارم دوستانو تاسو په دې درس باندې پوه شوي. خوشبختانه چې نننی درس هم ټول د غ سره و، دا د عکسونو سره و، او ډیر په اسانه باندې په اسانه باندې به پې پوه شوي. او د راتلونکي درسه پورې هم دوستانو په پاک الله باندې سپارم. فی الحال چوس، د الله په امان چوس.